راځئ نن پخلی دی هندي بریاني ده چې ترخه هندي بریاني پخه کوو چکن بریاني بریاني شروع کوو یو ورې وګورئ چې څنګه ده ډېره خوندوره ده ډېره ذایقه لري ډېر خوند کوي دا رقم یې پخه کوي د دې نه به تاسې ډېر خوند واخلئ دا ده زه اوس په کچوغې کې راخلم تاسې وګورئ بیخي خوندوره ده ماشاءالله راځئ په دې کې شروع یې کوو غوړي اضافه کوو د غوړو نه وروسته موږ دا غوښه د اوږې چې موږ خیشته کړې وه د یو 15 دقیقو دپاره اوس هغه سره کوو دلته شپږ پله یې وږي وراچوو 2 دانې پیاز کې اضافه کوو دا غوښه په دې کې سره کوو یو څه وخت دپاره چې کله سره شوه د دې سره بیا موږ مالګه زیره وچ ګشنیز او کورکمن اضافه کوو بیا د دغه نه اوس 4 دانې رومیان اضافه کوو او 2 کاچغې روب سره بیا ذایقه ډېره خوندوره راځي یو پاکټ د بریاني مساله اضافه کوو یو څو دانې د کچالو مې سره اضافه کوو چې د کچالو به ډېر پاخه نه شي او کې ولاړ نه شي دلته مستې دي په مستو کې لیمو میکس کوو دا بیا کې اچوو د مستې مطلب کې پخوو داسې پرېږدو یې نه یو ګیلاس مو نیم ګیلاس مو اوبه اضافه کړې اوس یې د 6 دقیقو دپاره همداسې پرېږدو چې دا غوښه کې پخه شي یو څه بیرته اوس موږ د وریجې په اوبو کې ایښوو چې پخې شي دا د وریجې نه سرسر ایسته کړو اوس دا وریجې پاکې مینځو دلته 2 دانې پیاز سره کوو چې بیا یې وروسته د بریاني په سر باندې واچوو چې کله سره شو یو څنګ ته یې ږدو د بریاني د غوړو نه غوړي راواخیستل د دیګ لاندې مو واچول وریجې مو واچولې داسې لیر په لیر طبقه په طبقه باندې داسې اچوئ ښه وچ ګشنیز هغه چې کوم پیاز هم سره کړي وو هغه هم په واچول په سر مو وریجې ور واچولې دلته که تاسې غواړئ دې سره رنګ هم اضافه کوئ چې زیړ رنګي سور رنګي هغه تاسې خپله خوښه ده لیمو شین ګشنیز اوس دې ته دم ورکوو چې دم ورکړو اوس راځئ بریاني وګورو ماشاءالله ډېره خوندوره بریاني ده ډېر خوند کوي نو زموږ لایک شیر مه هېروئ او په کمنټ کې ولیکئ چې خوند یې درکړو خوند یې در نه کړو څنګه بریاني وه نو خپله مشوره هم راسره شریکه نو نن دې الله په امان تر بلې ویډیو په الله سپارم مخې ته مو ښه